بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تقول للذي او کلا چوی تاغ کستا نام الله چیسان کړو الله علی پاغ باندې وانعمت علیه او احسان کړو تا پاغ باندې امسک علیک زوجکا وسات ځان سره بیبی خپلا واتق الله او یریګ د الله نه وتخفي في نفسك بطولتا پزړ خپل کې ما هغه خبره الله مفدي چې الله کار کول غیلرا وتخشى الناس او يريد تدخل كنا والله حق والله ډیر لایق دی ان تخشاو دا چو یریږي داغنا فلما قضى زيد هر کلا چې پورا کو زید من هاد دینا وترن حاجت زوجنا کها پنی کابانی درکڑی دا منگتالرا لکیلا دید پارا لکیلا یکونا دید پارا چنشی علی المؤمنین پا مومنانو باندی حرجن ستنگ سیا فی ازواج ادعیائهم پنکا دا بیبیانو دا متبناگانو کی یعنی دخلی ویلو شو زامنو کی اذا قضاو منهن کلا چی پورا کی دید دینا وطرن حاجتا وکان امر اللہ مفعولا او دا پیسل دا اللہ نافذ ما کان علی النبی نشتر پا پیغمبر باندی من حرج ستنگ سیا فیما پاغس کی فرض اللہ چی مقرر کری دی اللہ لہو دلرا سنت اللہ دا طریقہ دا اللہ دا فی اللذین پاغ کسانو کی خلاو چی تیر شو من قبلو مخ کی وکان امر اللہ او دا پیسل دا اللہ قدرم مقدورا اندازہ پا اندازہ کڑی شویم الذین غکسان یبلغون رسالات اللہ چرسی پیغامات اللہ ویخشونو او یریگی دا اللہنا ولا یخشون احدا الا اللہ او نیریگی دیت چانا ما سوا دا اللہنا وکفا باللہ حسیبا کافی دے اللہ نگابان